نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد قال عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه من فاتته العيد فليصلي أربعا. اهم مسئلے بیانو. لومبنه خبره دا یاد ساتي چې د اختر په ورځ باندې 2 رکعات مونږ کول د اختر دا واجب دي. دویم نمبر په هر یو رکعات کې 3 تکبیرې چې هغه ته تکبیرات زوائد ویل کیږي. په لومبي رکعات کې 3 تکبیر دي او په دویم رکعات کې 3 تکبیر دي. نو دا تکبیرات ویلم واجب دي. او بیا د هغې طریقه دا ده چې کله بنده مونځ ته ودرېږي نو لومبنۍ تکبیر تحریمه وشي چې په مونځ کې داخل شي. امام او مقتدی په مونځ کې دواړه داخل شو نو سبحانک اللهم ثنا به اولولي. چې کله ثنا ختمه کی د هغې نه بعد امام بیا 3 تکبیره وی. لومبنۍ تکبیر دویم او دریم د دریوانو سره لاس اوچتئ. نو امام به تکبیر اووی لاس اوچت کی، نو مقتدی بم تکبیر په زړه کې اووی لاس په اوچت کی. خو لاسونه په نامه بګدینه لاسونه په لاندې ځوړند کی. بیا امام دویم تکبیر په بلند آواز باندې اووی، نو مقتدی بم تکبیر اووی خو په زړه کې او لاسونه به اوچت کی، غوږونو ته به لاسونه یوسي. دغه رنګې دریم تکبیر سره هم دقه شانتې کوي. امام په تیز آواز الله اکبر اووی او لاس اوچت کی، نو مقتدی بم په زړه کې الله اکبر اووی او لاسونه به غوږونو پورې اوچت کی. خو چې دا دریم تکبیر کله وشي نو بیا به لاس نه ځوړندی، بیا به لاس په نامه شي. بیا به امام اعوذ بالله او بسم الله تعوذ او تسمیه دا به امام وی، مقتدی به دا نه وی. ځکه تعوذ او تسمیه به هغه څوک وي چې څوک قرائت کوي او قرائت دا د امام ذمہواری ده. نو مقتدی به دغه ځای باندې سټاپ شي، بس شي. او امام به تعوذ او تسمیه وی، بیا به سورۃ الفاتحه وی، بیا به ورپسې سورت وی، بیا رکوع او سجده د معمول مز وشو. بیا چې امام کله دویم رکعت ته راپاسي امام به بسم الله وی، ځکه هغه قرائت کوي او بسم الله په پټه باندې. بیا ورپسې سورۃ الفاتحه او بیا ورپسې سورت دا په تیز आवाज ویلی شي. دینه بعد بیا 3 تکبیر دي. نو امام به تکبیر وی، لاسونه به اوچت کی، وګونو ته به یوسي. نو مقتدیان من پړه کې تکبیر وی، لاسونه به اوچت کی. او بیا لاسونه په نامک دل نه دي بلکې بیا ځوړند ساتل دي. دغه شان دویم تکبیر او بیا دریم تکبیر چې شي نو امام به لاس اوچت کی او تکبیر وی، مقتدی بم لاس اوچت کی او تکبیر به پزله کی وی، لاسونه به بیا ښکته پریدي. او بیا به څلورم تکبیر وویلی شي، نو څلورم تکبیر سره به رکوع ته لاړ شي او بیا د معمول مطابق مونځ دی. دا 2 رکعاته د اختر مونځ دا واجب دی. او دې کې دا شپږ تکبیر چې کوم زائد ویل کیږي نو دام واجب دي. د دې موقع او محل دا پیژندل دي. او د چانه چې د اختر مونږ فوت شو نو دا یاد ساتي چې ګوري دی به کوشش کوي چې د خپل مسجد یا په عیدګاه کې مونږ لاندې نه کو، نو چې دې سب بل ځای ته ځان ورسي. او که چېرته مکمل ته نه پاتې شو نو دا یاد ساتي د دې مونږ قضا نشته چې دې دا وایي چې زه 2 رکعاته به قضا وکم، نه بلکې د ګناه په سر باندې ده چې دنه واجب پاتې شو. نو څومره چې ګناه ده دغه واجب پرې خودو ده هغه نه دومره په سر د ګناه شو. او دینه علاوه دغه د مونځ ته حاضر شوی نه دی، نو هغه چې څومره برکتونه دي او څونه خیرونه دي او دعاګانې قبلېدل دي دا هغې نه پکې ځان له محروم پاتې شو، ځکه هغه موقع او هغه مجلس ته حاضر نه شو. نو احتیاط پکار دی. البته عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمای من فاتته العید فلیصلی 4. د چانه چې د اختر مونځ فوت شو نو بس یو 4 رکعاته نفل دی وکي. 4 رکعاته نفل دی وکي، ځکه د کمی کړي دی. دا 4 رکعاته نفل دا د مونځ ادایګي نه ده، ځکه د اختر د مونځ د پاره ټیم او جماعت دا شرط دی. نو 4 رکعاته نفل چې تکي نو دا خو چې تاسو مکمل شو وېکا چې سټیم مونځ جایز دی هغه ټیم به وکي، او جماعت خو پکې نشته. حالانکه د اختر د مونږ لپاره جماعت شرط دا په جمع سری، دا به انفرادي نه. نو دا 4 رکعات نفل دا د اختر د مونږ قائم مقام یا د اختر د مونږ نه دی، بلکې دا ستانه کمی شوی د نو لګ عبادت د الله لپاره وکا چې دا کمی کې څه پورواله راشي، څه ذمہواری د نه کم شي.
د دین علاوه دا خو د اختر متعلق مسله وا یو بل مسله مخه ترازی د اختر په ورځ باندې د مبارکه خلق یو بل مبارکي ورکي نو جلال الدین السیوطی رحمت الله علیه په خپل کتاب الحاوی کې په دې باندې مستقل یو رساله قائمه کړې ده او پاغه کې هغه مواقع ذکر کړې دي چې په کوم موقع باندې مبارکي ورکول شي لکه دا نکاح وشي مبارکي ورکول شي چاله الله پاک اولاد ورک هغه خلق مبارکي ورکي نو دا ټول زینه پکې ذکر کړی دي نو یو موقع پکې دام شمار کړی دا چې کله د اختر موقع نو پدیم خلق یو بل مبارکي ورکي نو د اختر په موقع باندې یو بل ته مبارکي ورکول دا جایز دي دا مبارکي څه شی دی دا مبارکي یو بل ته د برکت دعا ده مونږ وای استاد مبارکي او اختر دی مبارک شمانه اختر دی الله برکتی کا نو دا دعا ده کنه وسته سو اختر بس الله سپیره کا اختر بس به الله پاک ستا اختر برکتی کا دا د برکت دعا ده یو بلتا او یو بلته مسلمان دعاګانې خو خامخا وکي نو دا خو جایز دي نو اختر مبارکی یو بلته ورکول دا جایز دي دا د برکت دعا ده پدې کې اړو سه اختلاف نشته البته مسله دا نه چې دا مبارکی یو بلته ورکول دا لازم ګڼل نه دی پکار لکه تو وې دا فرض دی یا دا وې دا واجب دی او یا وې چې دا څوک نه کی مړه لکه داملا سړی دی مړه دا سونه غلط کار دی کو تا مبارکی ورنکړه اوس کته پکې دا لزوم پکې راولې کنه فرض او واجب ورته وي یا څوک مبارکی ورنکی تی ملامت کې او بد پسې وي دا طریقه ټیک نه ده ځکه شریعت ویلي چې مبارکی ویل جایز دی نو ته دا دومره لازم کې څنګه جایز کار خو دې کو نوم ټیکته کو دې اوم نه کو نوم ټیکته نو تا باندې خو لازم کړی نه دا ستاره لپاره مباح دي روا دي بس په دغه اندازه باندې ساتل پکار دي نو مبارکی دا دعا ده او دا جایز ده د خپل حیثیت نه بڑا وخل یا غټا وخل دا د شریعت پرانا کې ناجایز دي د صحابه کرامو د زمانه جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه ذکر کړي په دغه فتاوا کې الحاوی کې چې د صحابه کرامو په زمانه کې دغه عملو صحابه کرامو به یو بل سره د اختر په موقع باندې چې کله مخامخ شو نو تقبل الله منا ومنکم صالح الاعمال یا به فرمایل تقبل الله منا ومنکم الله دې زمونږ او تاسو نه قبول کی الله دې زمونږ او تاسو نیک اعمال قبول کی د دې وجنه د عمر بن عبدالعزيز رحمت الله علیه غلام دی ادهم هغه وای موږ به د اختر په موقع باندې عمر بن عبدالعزيز رحمت الله علیه ته دق الفاظ وی تقبل الله منا ومنکم یا امیر المؤمنین موږ هغه ته دا وی نو عمر بن عبدالعزيز رحمت الله علیه به موږ ته واپس دقه جواب راکړ چې الله دې زموږ نه قبول کی او موږ باندې به انکار نکو ولې دا صحابو د زمانه نه را روان دي لکه د امام مالک رحمه الله نو تپوس او شو د دې متعلق تقبل الله منا ومنکم چې دا اختر په موقع باندې یو بل ته دعا کول دا څنګه دی نو امام مالک رحمت الله علیه ورته فرمایل چې دا عمل زمون په زمانہ کې دقه شان تر روان دي معنی دا چې دا څه نوې عمل نه دی دا د مخ کې نه روان دي نو د اختر مبارکی یو بل ته ویل دا جایز عمل دی دا دعا ده دا د صحابه کرامو د تابعین د هغه زمانه نه روان عمل دی د جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک د زمانه نه روان دي او په دې کې د ځان قیودات لګول نه دی پکار بل مسله دې سره د مصافحه او د معانقه ده یو بل سره لاس میلا وخل یو بل ته ورتر غاړه وتل نو ګور لاس میلا وخل او ورتر غاړه وتل دا په شریعت کې ثابت دي یو بل سره لاس میلاوي د دې ځان له فضیلت راغلي دي یو بل ته ورتر غاړه وتل ځان له فضیلت لري خو لکه دا په یو موقع پسې خاص کول نه دی پکار لکه مثال په تور د اختر د مبارکه موقع ده نو خامخابت ورتر غاړه وځي خامخابت لاس میلاوي نو دا وسره لازم ول نه دی پکار چې بس څنګه سلام وګرځید او یا خطبه ختم شو او بس تاسو لګیا شي ورتر غاړه وتل پکې دا سي بوله لکه چې دا پکې لازمی جوزي نو لازمی نه دی بلکې د سلام او د معانقه د پر خپل موقع ده د لاس میلاو خلو د معانقه د پر خپل موقع ده هغه موقع سره دا عمل کول یا دا جایز دی لازم نه ګڼل نو یو موقع پسې دا خاص کول او تړل نو بیا دا شرعاً ناجایز ګرځي نو که یو سړی داسې وي چې دا شرعاً جایز دی زه په یو موقع پسې لازم کوم او تړم نه نو بیا هیڅ ممانعت نشته او که ته د شریعت د حکم نه
بڑاوي یای غټاوي تی کمه نو بیا خو د شریعت په حکم کې بدلون تراولي نو بیا روان دي او البته د مبارکیم جایز شوا مصافحه یا معانقه په دغه موقع باندې جایز شوا خو د مسجد د آداب او خیال ساتل پکار دي چې په داسې طریقه باندې سلام کلام د یو بل سره مبارکي او دعا وشي چې د مسجد آداب ته په نقصان او نه رسیږي شور او شغب جوړ نشي داسې نور ماحول د بی ادبی جوړ نشي